بچو د بجلی د کرن د وج پهار کې ډیر خلک مری او ک پکلی کې استاد پهار کې نو ځوانو لا بچ پکلی کې د کرن د وج خلک ډیر ولی نمړ کیږي زکه چې استاد کلی کې کم زیاته بجلی تراشه زمو کلی تا چې سات په سات بجلی زی اشاره ور کوي ک شار دی اوم نی واپس به بجلی لاړ شي او روغ جوړ به یار بچه دا خبر خودی ریشیا اکڑا استا جیتا نمایو تپوس کولو زوانو لا بچه تپوس دیوایا ما ویل استا جیستا سمر تنخوا دا یار زوانو لا بچه دا دی غلط سوالو کو کنه مرا استا جی کس تا دا پینزو منٹو دا پارا باچا کرم دا پاکستان نو تا بس چل کے بچه زبا چوٹیانی ورکو ما او بیا به مونږ د چوټیانې راکې بیا به مونږ د چوټیانې راکې ځان له غرق شي ما داسې نه دي ویلي چې د سکول لکارو ته به چوټیانې ورکوم زما د خبرې مطلب دا دی چې غریبانانو ته به چوټیانې ورکوم په کور به ناستې او تنخوا به ورکوم ازه ځوانو لا بچې دا راته ووایا او که تا زه د پاکستان باچا کړم نو ته به څه چل کې یار استاد جی کزه باچا شوم نو زما به خوشاله نخ پیړه چی عزاز وانو لا بچی ستاسو چوٹی شو عزازه او چی باران راشی زمون کلی کی بجلی لالا شی نو داسی و آیا چی ما نخزا پا توڑی لالا شی زان لغر کی زوانو لا داسو گڑی وڑی دی شروع کلی دی بابا تاسو ویل گاڑی وڑی ما گاڑی وڑی کم زے کی شروع کلی دا خورا تو ہے زو خو سکا روزگارم نہ کم چتا ما تے گاڑی وڑی شروع کلی دی زون لغر شی گاڑی وڑی سکا روزگار نہ دی گاڑی وڑی سو ہوتی بوتی دی مطلب ہو تو بوت تا گاڑی وڑی ہوئی او بابا نو داسی وے کنا یو خو می دماغ گڑ وڑ دی بی گئے عمران خان لری کڑے دے بچے تا تماشل پیری ویلی چی سیاست کے بت کار نہ سات تلا ماشو میں غلی کی نا بابا ززان لسوبه ما خوزه زوانو لا بچی دارا توه چی روجی سنگ تیری گی بابا پا ما باندی خودی ری زبردستی تیری گی پتا با خود زبردستی تیری گی زان لغر چی پتا سه تکلیب دی تخو روجی ننیوی پتی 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 مرا بابا تا پا ما سه روجی رالی ولی تا تا سه روجا خورخ کارم بچی تا خو پا غصه شوی مرا بابا اخواش یو بجلی تلی دو یو تا دماغ خرابه یا اللہ تباران راولی تباران راولی تباران راولی یا اللہ تباران را نولی گینی بیا خوزا مکلی کی با بجلی لارشی الکا خارس آغا تویب سشو یار تویبم کور کی نشتا و سوهیلم کور کی نشتا زادا خوخ خبر آغا دیر غر دوزماران نخد چی آغا کور کی نشتا و دارا توی دا تویب و سوهیل تیلی دی چرتا یار زوانو لاغی ما تبیل چاتا و نوی مړه خاري سرور مې شمه ته خو وایا نه ځوانو لاسې نه ته بیا توی به هغه سهیل ته ووې یار نه ویم ورته که نه یو ځل مې درته وویلې چې نه ویم نو نه ویم یاره ځوانو لا توی به سهیل چې دي نو هغه دلته نږدې چا خیرات کړي هغې پسې تلي نو ځکه راته ویل چې چا ته مه وایا هلکه راشه د دې تره زوی حارث ته مې څه ډوزي ولم او که نه یخه یسي لګېدلې د وټي وي خاز و انولا د ترزویا نور څنګه چلی سو کسی می سیو ککنا مړه تا د پد دازلا سورج مخ کی چکور کې نو ما از و انولا او ما ته پد تل سورج مخ کی کور کې نوي ير اغل ته کراچی ته تل مو کراچی کې می دومره مزي وکړ په دومره پار کو نو باندې او ګرځیدم سمندر غاړي ته ګرځیدم دا سی و از و انولا ته زکه کور کې نوي چې ته کراچی ته تل تل ته دی مزي کولی او کنه خارسا ننو ځوانو لا دا راتوی ته کراچی ته ولې لاړې یاره دا خو داسې چلو چې ما د ګاونډیانو نه چرګې پټې کړې وې او هغه ګاونډیانو ته مې پته ولګې د پلار پسې مې راغلل ګیلې ته ویشتا زوی چې چرګې پټ کړې دي مونږه او خوړلې دي ګرم بازار کې سی کړې دي بس پلار مې راغی او بس ته راکړو کور نه وشړم بس لاړم کراچی ته ځکه پدک وجه زه کراچی ته تلم الکه دته خو ما ډوزونه ویشته راشه اوس ورته ډوزولم یاره خارسه کیسه درته کومه کنه دا تویبو او دا بل ملګری سهیل دی دې را سره وګنه او مونږ تلی چرګانو چوک ته یاره دومره چرګ به په خوړلې وګنه لکه دا ټرک او کنه ځوانو لا سهیل او ته نور مونږ ته کیسه کړې و دومره چرګ را باندې خوړلې لکه ټرک خو پیسې مونږ ورکړې وګه پکې تختې دلیو
علاقه درز یو درې بجې شو خاص درنه لاړم زوانو لا بچی چرته تلی وی بابا غتر زامنو کرمې تلی و ما کوم هغه حارس او توی بو سهیل آ بابا مغی کرته تلی و خبر چی اغی ما ترنگ را کړیو وی دا زوانو لاړو زمار دل تر اغله دی او دیا سی پازابول کی ډوزی ولی مونتا بابا ریشه روجه ده زوانو لا بچی نو ولی نه تس نو دا کره بابا ما ویل چیز بلار شی مزان نه بیو لپټاپ واخلم پبجی گیم بپی کو غلی کی نزان لگل شی نه هم کلاس کی پته بدیلی کی پته را تاریخ دی اگزیم دی اگزیم کی بس کی نقل بابا نقل بکوم کنه زان لغر شی دی کی نقل نکیگی دا ٹاپک وایز کوئسچن بدر تپ کی راضی او تا تا پتہ ولگی او غ پ گائیڈ مائٹ کی نہیں یار بابا ک ار سی ز بزان سره نقل لوم پر چوتا پس کی بے وڑی بچی بابا نقل خو بدا سی تیری کو با نی زولم چی تب ور تیرا نی پ جرابو کی ما نقل منڈ مکنا یہ نہ علاوہ بڑی جیب کی بے اچو مکنا او بلی نہ دی خبر کما ٹوپے اچو مکنا د کائسے مانو پ ما یقینو نے کی چی دی نقل کی